السلام علیکم دوستان و شنوندگان بزرگ بزرگ را علی بزرگ بزرگ داشتم که پلیس هم نمی و پلیس که من دپ پی نور شروع کو و ماشاءالله او بپه که شاز جاته ده دینی واسه که دپ پی نور آشو دینا بعد بپه که ماشین مجا بم کیدو و دا غدا چې کوم نه دا و کاری سه ټول باندې کیو پته چې کوم دبی دي او په کاری سه خبره وکي به کاری سه بسم الله الرحمن الرحیم اته سوم ډیر بیا شکر گزار یو دی الله پاکوم شکر یاد کاو تاسو په برکت سری چې کوم نه موږ ته دومره دی بو یو دریاب راکو په 45 فوټ کې موږ ته وبره وته بل ورځو ماشین وچلې پرونو وچلې دو او شکر الحمدلله چې په هغه ټیم کې دومره جبر نه ویر کوزه ماشین خوخ کدی وبو ستا په دې کې چې کوم نه برقرار ده او په 45 فوټ کې په پلوسای کې چې ته وبار راوتی نه دی دوړم باندې ځل دې تاسو په برکات سری الله پاک په موږ تاسو باندې فضل وکړو انتهایی دیتا سو هم مشکوری و دی اللہ پاک هم شکر گزار و اللہ پاک دیتا سو دی پر عوض کی دنیا و آخرت خستا کی و اللہ پاک دیتا سو تا مزید دغا سی دی صد که جاری و دی کارون و توفیق اغا نصیب کی نو انشاءاللہ مونگ با هم پا دعا گانو کی یاد ساتو یا اگر اپی ملیتا پا که دعا کوا خصوصی بلکل انشاءاللہ اللہ پاک دی اگر یاد کسما مشکلات حل کی ابل دی مشتدہ خبرو کچی رکی نتا سو پدا پیپ پدی که پت کئی بارا بتموی اٹین کئیم اغا جوڑو او دای دی مشتر ډیر دغه وکړو چې دای مشتر کومه خبره شوی ونه دای دغه نه بل کار وکړو دکه چې دای کوم مشتر یو ماشین یاد کړو اوسې مشتر ګنټو والا ماشین چې کوم نه نغه را وستو او موږ دې کار نه اورېز دوی کې چې کوم نه نغه پیغام وکړو اوس دا په اخیری مراحلو کې دا کار چې کوم نه شروع دی او ان شاء الله دې وي او سره پکې روان دي صرف جمعات نه بلکې د جمعات سره خو شاتې سومره کورونه دي دا ټول به دغه نه دي تاسو په برکت سره سیراب کیږي الله پاک دې تاسو په خپل کې مینه محبت اتفاق اتحاد نصیب کړي آمين هر قسم نه چاقو نه بغض نه حسد نه ناګهانی آفتون نه مصیبتون نه تاسو موږ ټول مسلمانان دې الله پاک محفوظ و مامون کړي او څومره مردگان چې تاسو د خاندان دي الله پاک دې دا د هغې د پاره صد کې جاري او د هغې د مغفرت سبب وګرځي آمين واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمين آمين من مزګا چې څنګه دا کې وای دې دا په هغه کې موږ کوم چې کړه او په کې خاره صدریاب دې شرف مو پکې یا هغه خبره د روزګل خبره چې 10 غز مو پکې ورويشته ماشینو نور مو 70 پېښلو نه 10 غز الله تعالی دا سره روان کړو شي اوچتو په نور 175 فوټ جی په دې کې کوم نه نو بدا او 10 فوټ کې ماشین پروتو 165 وبلون د پرتی وی باوجود د هغه دی مشتخي کافي وبرا کړی بس شکر الحمدلله چې سره بیا بس پدې هغه دا بس موږ کوشش درو سره په سره دا پوجو ماته تاسو وینئ سلام یو چاته دی ماته په دې په کې نو نه دګې د کورونو ټولو مسالې د غریب پرون په دې کلی کې خصوصا د مش په دې ملات کې واقعیا شي وا نو پرون هم د غریبانو تکلیف وکړو او دای رالو دی دای نه هم چې کوم دنو موږ مازرات کوچ دی پرون دغه سلال اگر چې موږ بیا څه کسانو نه ماشین چلولو او نن چې کوم دنو دی بیا سار وختي هغه راغلی دی اوس د ملګری ملګری چې کوم دنو راغون شلو چیرې دی یو مات دا کار دی په خپل وراجو په خپل باندې چې کوم دنو دی ورڅې دی یو ته طریقا چې کوم دنو وشي ډیر اسانه طریقا ده او د موږ پهلم کې هم سره چې کوم دنو هغه زپا وشوله نو ان شاء الله کوی خده امید درې بلرو چې دا به چې کوم نه مزید هم کامیاب وي ان شاء الله تعالی دا سه څوکړه کې راو وته الله دې په خیر واشي بس دا مرګري لګای دی اينه او بس تاسو ته ما مخ کې نه لې چې دا به جمعه ته می تاسو کورونه ده پوشه خودی جمعه سره ما کانټاکټ کوي چې بیل لا شي تاسو ورته لښ ورکوي ځکه دا تاسو جمعه ته ده بل چا نه ده موږ کوم ما غاو چې ته کول دوا کوله بعد جمعه ته منځ ته یا راشو یا نه سو په مسافر راشي نو لیاځه هغه په کې هغه وي او بل ماشاءالله په دې کې کوری سم کو دویم خا ټاټو کې چې په دې کې پیپ پټ لوړ شي او هغه پوز ته بس تور ان شاء الله تعالی هر څه پورا دي تاسو جی دا ووی نه دا پاسه و دروازه دا د چکم نه کولاو دا په دې کمر باندې دا چې دا خلک چکم نه نغار کوزیږي او دا چې چکم نه تاسو تشکاری دغه مخامخ یو بلډینګ هون دی دغه اند ما دې ګوته په سیټ کې بالکل دا جنازګه دا همو جنازه چکم نه علی دا کی جن ان شاء الله په مستقبل کې دې موږ دلته د پوړیو پروګرام دې عدالته به هم موږ وټین کوي غوندې پریدو ځکه چې دا وسره روډ دی کنا مولونه بدل ته تیریږي د غیر لپاره به موږ بیل یو سبیل غوند کې چې کوم دی په لپاره جوړو که څوک داسې جنازې ته راشي د نل ټینکې نه به موږ یو نل کې دوی چې خلک دلته په اسان سره یو داس سردان بس ټیک شو دا چې ردان هم داس سره په ورشین شو تا نه ان شاء الله د موږ ته خبر پروګرام شته چې تاسو د اسیس چې کوم نه زایا ان شاء الله چې تاسو دومره اخلاص سره کار کړنه الله پاک به زایا کوي نه بالکل بالکل بس دا چل
الله دې خوشاله بار ساته او د موتی شه ته خبره وکړه دلته به واده ګم جوړم زه چې دا هغه مول مطابق دې بچي چې دا وته تکلیف نه ویزنه ورځ به پاس کومه ده ته په روان مو شروع کړل اب ان شاء الله تعالی کیږي بس خوشاله بار اوس در بر پښتون چې شه ته مه ته مو خوشاله بار ساته بس پدې د نزي اجازه ته خل او چې کوم دې کې الله مو آباد ویدان ساته د پولیسو کې مو په فیسبوک او په یوټیوب چینل کتل شو.